بیا سوال کرو نا دل ته زما یو فرند هغه چې زما په نه غټه شوی ده هغه څنګه وړې کیږي دا وای وای چې زما په نه غټه شوی ده هغه څنګه درې کیږي هم نه 9 بجې السلام علیکم ټول ملګرو ته سلامونه امید چې خوبه ملګرو د دې کنجری دا خبرې به تاسو اوریدلې وي چیرې والله په دې دغه ولک سره لګیا ده په ټیک ټاک باندې دا یو ولک چې کوم دې دنه سوک ته پوښونه کې خلکو د ډاکټر جوړ کړی ده پته نشي چې ډاکټر دی یا نه دی بهرحال خو دې ته داسې قسمه ته پوښ کړی ده بیا د غلط خپل وضاحت هم کړی د دې د اصلیت او د خیال کوم چې دا قسمه بې عزت سوالونه داسې د نه کېدو سوالونه مطلب دی ویل کې تاسو له پته دا د یو او یو بل چې کوم د جهان هغه دغه تاسو له پته حریم شاه کوم چې زما خیر پته نشي چې په ترکی کې دي که په لندن کې دي امریکا دي او که په کوم ځای کې دي د یو ملک نه یو تزي د بل نه بل تزي څومره شرمونه چې کوم دې دوی وکړو او پاکستان دوی ډیر زیات بدنام کو نو الله دې تباہ برباد کی دا ډیر ملګری چې کوم دې په سوشل میډیا باندې دا فوټو دا دا ویډیو په ټیک ټاک کې هم ډیر زیات وایرل و بلکې ډیر ملګرو مال راسنګ لچر دا وګوره دا قسم سوالونه چې کوم دې دا کوي نو تاسو له پته دې چې دوی کارنامې دا سي کارنامې دي چې راغه د ستاینې ولې مطلب دا سي کارنامې دي کوم دې د کړي دی ولالي ګې دي کوي بار ملکونه کې دا دوه پرتی دي خپل کور نه پریخي دي خپل مور بلاري پریخي دي خپل رونه خپل جیدادونه هر څه چې کوم دې دوی پریخي دي دا غیش ماشه دا مستیل چې کوم دې تلي دي نو دوی چې په کوم سټیج باندې روانې دا سټیج نه انشاء الله ډېر زر راغورځي او زما څومره یقین دي چې پاکستان ته دوی نشي راتله ځکه چې را دوی کرام نه دا په کوم سترګو باندې راځي دوی داسې داسې حرکتونه کړي دي او دې چې کوم دا پښتنه دا تبوس کړي دي نو دا خو د دې بس تاسو نه پته چې را دې دا تربیت مطلب دا دې دا په داسې ماحول کې رالوي شو چې را دې دا ډب نشته چې را داسې د کیمرې وړاندې سوي مده کیمرې په نامه مال سوي په کار دي او نور د حرکتونه نیم تاسو خو پويږي نو بس الله چې مطلب څنګه شرمای نو دا تاسو د وړاندې دا خدای مې شهره الله پاک دې نور مو شرمای تاسو ټول وایي چې امين ملګرو ویډیو سره مخ ډېر لري شیر کوي او دا هغه ذلیل دي دا دوانه یوازې دانه ابل مو سره دوانه داسې ذلیل دي چې را دا به تر عمر پورې ذلیل او رسوا ګرځي.